بخير تاسو ټول ته هر کله او شراغلاسی ما خدای دې وکړي چې ټول بخوي روغ جوړ خوشاله بوي بیا هم تاسو خپل قربانا غزال نظرې تاسو د کورونو ملمنا امید ساتم چې دا پروګرام به تاسو خوښ شي او تر اخري شي به پوری مونږ سره وګورئ په دې پروګرام کې واز نه ما ما سره بابا جان ولاړ دی زما د ژوند کیسه پروګرام ده نو بابا جان داسي ایران ایران ګور پته نشته څه سوچونه کوي او په څه خیالونو کې ډوب دی السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر څنګه بابا جان استابه خیر به غواړم ها چرته تلې زه مزدوری کوم ته مزدوری کوي بابا جان رشکا چنوم جی ها پته نشته دا څو ورځې مونږ سره اسی دایرکت شي والا ډیر زیات مخ کېږي کنه نو مونږ سره انټرویو کو نو دا ته وی چې کاروبار څنګه د ژوند څنګه تیری یار شکر الحمدللہ ډیر خسته تی ها ما خیر څه سوچ غوړم ما خو سوچ نه وکوه سوچ کې اسې سوچ کې تلې وس د څه سوچ دګو خپل وظیفه کوم مطلب ها څه وظیفه کې مزدا الحمدللہ و سبحان الله و اللهم صل علی الله و بس دا چزان لیم دا و ماشاءالله ډیر ښه نو کارم کې وظیفه هم کې ور سره نو بابا جان تاسو سمره عمر ده او سمره ټیم کې تاسو ریکشه چلا یار چې زما عمر خو به درش په تکالې وي درش په تا او جی او رشک چې کوم نه رشکم 35 36 سال شو چې چلو موږ کتون کو ز دغه حساب چې بابا ویلي ز په کې لک شانتي نه بلکې ډیر زیات مشکل لرم نو زه خدا ویم کنه چې زول دغه حساب یاد کما ولی چې زینی بابا ما ته وای چې داسې هغه د عمر عمر د زه په دې عمره خاص نه پوهېږم نو بیا زه بیا هم ښه دی لکه تاسو خو پې پوهېږئ که نه نو بابا جانه دا راته وایه چې اوس فلحال ژوند څنګه ده کاروبار ښه دی ژوند ښه روان دی ژوند نه خوشحالې که نه یاره چې زه خو بس ډېر خوشحاله یم د الله نه خپله د لاس مشقت کوم خپله مزدوري کوم 1200 روپۍ ورځ ګټم نو ما خو سب پریشانی نشته جی نو کور کې بیا څو کسان یاست کور کې خوجی درې مې زامنو او سلور مې لورینې وې هغه مې واده کې او دوه زامنو له مې ودونه وکړه یو زوی مې پاتې دی هغه له مې نه دی کړی نو تصمیم لرې چې هغوی ته واده وکوئ او هغه له به م واده کوم خو لا ماشوم دی پیسې پیدا ماشوم دی که پیسې نشته بس پیسې لږې کمې دي او عمر یم 20 سال عمر دی بس ښه 20 سال بیا خو ټیک د تعلیم مور باندې کړې او تعلیم مې په کړې دي او اوس کسب زده کوي کنه دا څه کسب زده کوي ټول مصری دي ها ډېر ښه نو دا راته وایي چې مخکې د ریکشې نه تاسو څه کار کوله مخکې ما د پوشن کار کولو لا موټرو سیټونه داسې دا دارسنو مارسنو لکه ورغیر ورغیر دا پوشن کار ما کولو نو هغه کار کې ډېر زیات خوشحاله وي که نه د ریکشو کاروبار کې یاره جی هغې کې خو ډېر په دې خوشحاله وم چې کاریګر وم څلور پنځه کسانو به راسره کار کولو خو بیا څه مجبوري راغله په هغې ګرانو دوکان هم لاړو بیا د دوکان نیول ډېر ګران وو کرایانې ډېر ګران وې 25 لاکھ روپۍ پټکې غوستو هم ما سره نه وې او کرایم داسې تعداد ته راغله چې 25,000-20,000 روپۍ کرایي وه وخت سره هغه ما سره بیا نه برابرې کېده نو له مجبورۍ نه بس بیا دې کار ته راغلم رشکې ته راغلم ډېر ښه نو بابا جانه کله کله شعر شاعري هم کوئ که نه یار جی شاعري خو نه کوم ولې چې زموږ د عمر ته ګورم موږ به شاعري څه وکړو نه اوسنۍ باباګان هم دي که نه چې ډېر ښکلې زبردست شاعري کوي او کله کله ځان سره شعرونه هم وایي داسې کله شوی چې ځان سره مو شعر ویلي یاره بس ما دا سوچ نه دی کړی شاعرۍ په باره کې بابا چرته مو مینه کړې که نه نه جی بس ځواني کې اوس نه یاد نه مینه بس خپل کور والا سره کوو بل چا سره نه ده کړې کور والا سره نو خوښه دې څه ده چې کور والا سره مینه ونه کړې نه کور والا سره خو مینه کوو اوس خو اخرنی عمر دی کله کله کور کې جنګونه هم کوئ او خامخا جنگ خو پکې راځي جنگ په سر راځي وجه څه وي یاره جنگ بس په دې راځي چې راځه موږ زنانه چې دي دا تعلیم یافته نه دي ان پړې دي او خدای ته ښه خبره مو کوي چې لګي اوبر حواله وي په خپل راواله کا دغه تک سړی له غوسه ورشي چې دا کار ستړې ستومانه را نه وي په خپل راواله نو دا سیل پاز استعمال کی چې پاغه ونی بس بالکل بالکل
بالکل وقن چې خاون لپاره داسې الفاظ کارول یعنی زما په ان بالکل خنوي کنه نو کسمره هم یو خاون یو خزه خپل مینس کې مینو محبت ساتي او مینو محبت کې هغه مرجوان خوله کېږي ژوند خوندور کېږي نو خیر که تاسو زما ما ګوري پروگرام ګوري نو داسې الفاظ مکارو چې خدای نه خاصه تاسو خابن جړه په خفش یا ازار شي نو په هغه خبر به تاسو لړیر غوسه او جی په دغه خبره باندې جنگ جوړ شي بس شور جوړ شي کنه تاسو لمن بیا سوي هغه چې تاسو کله وای چې ورشه په خپل او بوس نو زور ته مې چې دا وګوره یو عام سړی نم ته وبو غواړي تاله درکې کنه او مطلب ته زما کوروالې پتا مې دا ماک دی ته به مالې اوبه راکې روټۍ به راکې دغه راکې خو داسې الفاظ استعمال کړي چې په هغې باندې به جنګ جوړ شي بس او مینه خو ورسره لرې که نه خوښ دې دی که نه خو اوس خو د مجبورۍ نه هم لرو چې بچیم دي بچیم په طرف ولاړ دي مونږ خو ناوارث وکړي یعنې اوس د زړه مینه نه ده د مجبورۍ مینه ده د مجبورۍ مینه ده جی بچیم د هغې په طرف دي لورې نظامن که نه بس پلار خو بیا ناوارث وکړي حساب شي نو دغه وجه که وی که نه چې د زړه مینه دې ورسره نه ده ولې د زړه مینه خو م وه ورسره ختمه شوه د اوس حالات کې چې کوم دی نو اوس د مجبورۍ مینه چوي لکه د زړه مینه ورسره ختمه شوې اوس چې کوم مینه کوي ورسره د مجبورۍ نه کوي چې ماشومان هم دغه په سیټ دي نو یریږې تې نه یاره جی بس یریږو نو خو وخت هم ډېر د عزت تېر کړی مونږ وو چې دا بچی مونږ ته داسې خبره ونه کړي چې هغې لا د مونږ ګرېوان ته لاس واچوي لا مونږ د هغې نو هغه برداشت مونږ په خپله وکړو که نه نو بس دغې ته خو تیاره وي او دغه ورته او دا خو نه وایي که نه چې ښځینه خواستې جنګ ته ناست وي همداسې ده او جی بالکل ښځې غواړو وخت کې دا زمونږ ښځې غواړو وخت کې جنګ ته ناست وي دا یوازې ستاسو ښځې نورې ښځې جنګ نه کوي که نه یاره زه هم تعلیم یافته ښځې به جنګ نه کوي ولې چې مونږ سره په دې رشکو کې هم ځي ډېر اخلاق سره لکه ستا په رنګ ډېر اخلاق سره په مینه سره خبرې کوي نو چې یو انسان اخلاق ښیي نو جنګ به په سر راشي وقن قدرمنو کتونکو ما هم د بابا سیټ لږ شانتي وکړله ولې چې بابا زړه ډېر زیات ازار شوی دی او نور نه غواړم چې ښځینه یا مېرمنې د بابا جان زړه ازار کړي نو غواړم چې د بابا لږ سیټ وکړم چې خوشحال شي که نه بابا ژوند کې د غټ ارمان څه دی په زړه کې چې الله تعالی درته پوره کړي یاره جی بس دغه عمره مې ارمان و هغه مې وکړه په کور والا مې وکړه ما مې وکړه که نه او نور د کور ارمان زه نه لرم د موټر زه نه لرم بس چې ځان له خرچه پیدا کړم بس دا زما ټولو کې غټه خوشحالي ده او نور مې څه ارمانونه ټول ارمانونه دې پوره شوي دي او جی بس یو زوی مې و په هغه مې تعلیم وکړو آپ پروفیسر جوړ شو هغه هم په نیمۍ لاره کې پرېښو وعدې وکړو بس لاړو بیل تاسو نه بیل شو بیل شو ولې بس د واده په پنځلسمه په شلمه ورځ بیل شو مونږ یې پرېښو وجه څه وه چې تاسو نه بیل شو بس وجه همدغه وه چې مور سره دغه راغله مور به ورته پاسېږه مونځ اودس وکړي ښځې ته هغه ورته زما ښځې ته د مونځ اودس مه وایې نو په دې باندې به دغه خلافت راغی دو بیا هغه په مور باندې وار وکړو بیا ځم په خپل کور والا ودرېدم چې یاره ته غزار ولې کې دغه ولې کې بس د هغې نه بیا مونږ بیل شو بس مې تاسو سره مونږ ګزاره نه کوي تاسو افسران یو مونږ غریبانه یو خدای دې نه کړي مور او پلار د انسان د سر تاج وي د سر سوری وي نو واقعا چې دا ډېر زیات د افسوس ځای دی چې یو پلار دومره خپل ماشومانو باندې محنت وکړي خواري وکړي کار روزګار ورباندې وکړي تعلیم ورباندې وکړي بیا آخر کې ورته داسې یو درد ورکړي چې واده وکړي او خپل مور او پلار پیری ارته تر دې پورې چې بابا جان څنګه ویلي چې خپل مور باندې ګزار وکړي نو الله دې ټول مسلمانانو ته هدایت دې نیک وکړي چې خپل د مور او پلار قدر وکړي عزت وکړي درناوی وکړي ډېره مهرباني خوشحاله السلام علیکم ډېره مننه ګرانو کتونکو دا و زما د ژوند کیسه امید لرم چې دا پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي هر چیرته چې خوشحاله او کامیابه اوسئ